السلام علیکم ویلکم بیک ٹو پارٹ 15 تاسو وای چې ډېر لیټ شوم بیکار ویډیو زرا سره پرتی وی او لګ ډیوریشن کمی نه زو نمی غواړي جوړ لیټ راځي خو لګه ټیټ ویډیو راځي صحیح ده نن چې کم میمز دی دا پارٹ 14 دی خو ما ځان سره چیلنج اخته چیلنج دی چې ما سره پکې دل د ګلاس کې وبدې ټیک شو دا به خپل ټکوم او زه به کوشش کوم چې زه میمز ګورم او چې مال خندار شي دا وبرانه په خلی دا سي تو یې نشي پکې سبا نه پوي لګ چیلنج ځان نه مې سره ګران کړه خو لګ پوند بو Today I will tell you about my professional dream of becoming a race car pilot. Let me start by telling why car pilot is great. That way, can I be giving class presentation? Can I presentation? Come out of that. چا چا سره داسې شوي دي تونه بېخه رنګ اوچته ای صبر وکئ هلو السلام علیکم وعلیکم السلام خورې دې مشتې تاسو څوک خبرې کوئ وروري زه عثمان خبرې کوم دوبۍ نه هغه اجمیر ملګری خبرې کوي هغه کور نشته ورې ګنې یاله ورکوم نو ښه الو وعلیکم السلام تو خبرې کې زویا عثمان خبرې مو مېری عثمان ښه ګرم باد دا خو څه غټه رامي نه ده یار تا ته وایې دي یار دا چیلنج ما دا گران پری یار ټول یو به لاندې تویږي بس دا چیلنج دومره ډیر یار دا ټوله کمره اوس ما دا پته لمدی ګران بیا صفا کول او څوک ستنه دا فیګور راځي ها ولګو کرکټ پکې شایستہ بلے بازی بھائی اللہ واش اللہ واش سامان کی لگی دلی دی یارانا سامان کی خیر دے اس مارور دے ستا چکیانا اک دی اگا ملاب سامان کی لگی دلی دی ویرات کولی بیٹنگ ٹپس فرم صادق خان کم صادق خان خدا دے دا د ټول نغټه به وکړي دا ښه کله ته داسې ودرې دي ګوره چې ته داسې ولاړې بالر راغې تا باندې تیز بالر راغې باونسر راغې تیز راغې ظالم ایډیټنګ کړې او بیا زه داسې څومره ټیم پکې راغې څومره ګیپ راغې دلته مې رالې بیا لړې بیا لړې څومره ګیپ راغې خو چې نه ته داسې ولاړې کنډولکر ته ستا خیالي کړه جی کنډولکر شوې کمې داسې ولاړې چې کله بالر راځي یار چا ایڈیٹنگ کړي ظالم ایڈیٹنگ کړي شی ته کراپ کړي ورات کولی ور بزدا سی میج کړي دي سر دا خو جوړي اتن دے آها چار ډیر په گرمه کې نو پړې یو څه لږه پیا لکه یو سړی ډانس سره جوړ کی کنه سړی ډانس کوي لکه دا اوس دا سي سب زړه باندې زور راشي بڑا سر راشي چې ډانس په زیاده سر کونډي واړي یو ډیر ضروری خبره مې یاد او زما چې سمره چینل منیجمنت یا چې کم منیج کوي ایف یو وغیرہ سمره ایکسپرت کم کارونه دي هغه دا الګ کوي نو ٹرسٹ ایڈ الگ دے کتا سا تم نیل جوڑے ہوئے نور صدا سے کسی بھی و دے واتس اپ نمبر دے سکرین شوٹ کے زمانو مرتوالے ٹرسٹ ایڈ شڑے دے کار بدل دو کی ارادائی نشت ویزائی کینسل کڑا څنګه او ها ما وی مې ما ټیسټ نو کا په منګوره کې اوري ها په یو کې مې تور جره را وغوته په یو کې مې زخم را وغوته په یو کې مې په تشو کې جټې دي اوري او نو ما اوري نو ما وی چې دې په خبر تلار شم میډیکل نو کوم نو کوم زما سي پزل تا وانه شي نو مې چې دې کار بو کوري ها ها دیوځ په قلار شو دا زه به بل کس له ورکو قرار به شو چې زه په دې قرار شم زه بیمار یم او زه میډیکل وکم ګوزه تاوان نه سي پزل کیږي ها
نو ما چې دا میډیکل ام واپس کا او ویزام زمانه واپس کا دا شی خو بیا راغله دینا یالا خیر وکړي خلی تر کنټرول نشته خو ټول عمر دې داسې تیر کچرته مینا مینا په زندګی کې کړی کنه اوس په مونږ اسکو چې دې بڅوې یس نو مینا دې کړی دا کنه یس نو خو دې ډېر ښه جواب ورکړي یس نو ولا جواب نه دی یو سائیڈ جکم نے دی تر کو ٹوپک تے او دابل جکم نے پ موبائل لگیا تے ٹک د جیو لگوا سڑے ہو کیلا شو چا سر پ موبائل لگے سڑے لو یوز ریورس کر دا جنبے بیا گورو بریتون غدا تھی بریتون یہ خلق ہندو در باندې مسلمانی ڈیل ہو گئی انڈا تیرا خلی ہو نو ور کئی بولا انڈا تا گورے سفارش ور ول کدانی ول بخلے کی ور کے اس پخا مخدی ول انڈا ور کئی یقینی منا چھ دے انڈا پری دی خبر ہے میرا یاد شو یار تا تو خو ویڈیوز گرے خدا لائک بٹن خدا نہ ہیرا شوی وا ورک گڑی مانا من دم چھ دے من دی تے ما چھ دے جی تے سری دی نی پس تی لگی لا بنی او خام پس تی لگی لا بنی او خام ولا کی بار تا تما وا جام نہ پوری لا بنی تول کل نے او خدا نہ او ملائی خدا رقم اتم بج رحمان او کد ما دا کینی اس نے پوئے کہ مجھے دیلے جے کم زبردست جواب دے بختی رحمان اور کئی کنا دے چے سو کی زاری ما پس پینا گرے دیم سمیں کنسرے ہو کے تا جی خلیہ لین دو چرا والی او کتا پچی ما کو فکر رکو او تمہا ون نے اونی اسی چے دا ویڈیو ما نتا دے دے غٹ چے لیوم سو تا دے دے پچوانے نے لیوم سو دائی چل کاو میر کو مانا پچوانے کم سے حد دیو کو دیر خو دا چے تا خختک نو بار کو نو بختی رحمان سره خو ور سخوان کې یار کدی سم وای کنه مونږ ته قبول دي سم وای یار مونږ ته قبول دي دا خو بوډا گاندی ما شومان ول شکی ناستی کم یو غرزیږي یار دا دا ټوپۍ ولا حرامي ما ته ښکاری ها دا غيو سم ٹکیو کو بھی اپ لے لیول 3 ہیلمٹ لاڑو یار دی تھوڑی ٹپی زما ڈیر زیات خو خوش تا سوی واور لگدا سوی پتور برگ سر بزنگ وا تورا پچکا سبا دکل محلہ کا ایڈرون حملے کا والا کا کمپیوٹر الوت کا دا چې کم دی دا ربیان دی کړه اریو ملک ته خو ظالم پرنګي وتر کړه کور هغه خوا کې چې کم ماشوم دی ماشوم نه دی هغه ټوایز سو ته وای هغه دی کنه ماشومان لو بو ور شه دی اوس ګور وتا ها د دې سړی سره اپریشن وغیرہ دی کنه دای شو دی له پخ پوګ کې دی او چې ماشوم دی وشه مبروک حالی اوس دې خان دی دی وی چې د مبروک د څه شي چې پریشان می خو شه کزه خو دی وت دی ورته ماشوم خي ګوره مبروک ويا حبيبي اضرب بعزك ان شاء الله اضرب بعزك ديبو مبروك وين وين جوا تعال وين خدا يلا داتي برينغ فن كي كلا چا سرو كي خدا سڑے بوڑا ہو کنے مبروك اجو وين وين ها لو بابا ها لو بابا ها لو بابا ها لو ریاکشن دے پکی گور دا ته یاران دی وګنه ګوره یاران زوري نه چې انسان کې دی شه ګوره د دې کټیم چې کم دې کس خیر دې دام یار دې ګوره ودا شیخ پسملا ربان دتله نشیو
بختی رحمان سے بیارہ غری بختی رحمان چی راغری تا سو ان فری نی وی لگولی دا فسر کی دین شی خوس دیو تسوی هغه زما او ما دا هغه په شانتی غرق کی نظر اوری ادی وی چې د ماستر دا شیر وایا کنه زچ څنګه ویم دا خو دا پاره کړه دا و ټپای یو ته پورې ځان نه خلای جو ګورو پورې نور نور ګورو نه منی ګوره یو خبره دا کنه دی خبره چې کل اوری یا کوي کنه ډیره جوړه خبره کوي هوی هوی خبره نه کوي ودی وتی ودی خدای زما پچانی غرق کې کنه خدای داس شیر یو ته ویل کنه او دی جواب نه ورګي ولی غرق کې ما په دې غرق کې دوه کوم لو کوټه ما لکه دا کته وطن لکه نه دلته آ جی روٹی کھاؤ نا کیا نام ہے تمہارا کھاؤ نا روٹی دینا دا ویڈیو خماری دری دی خدا چې کم غټ را میاں زیما دا الکان چې کم دی دا بوري وډ لولی وډ هولی وډ ټولی وډ کې پکار دی دی ایکټینګ تیر په ګورا دی په سیګریټ باندې ول شي دی ورې ګورې کا پاسا ما بیا بس سیګریټ اسکی نه بیا بس کی کنا الا لا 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 الا لا لا دیر میاں دا ګورا ځان ورته مړ کو چې وسپم پری دی کنا ایکټینګ ته ګورا ها دومره سیریز ماحول کې اری ګولې سمرا ورا پاسا پختون سړی خپل بدله چیرم نه پردي هغه که خر سړی که سپی سړی که سړی سړی که شا سړی ګوره وتا ڈو ناٹ کراس یور لمٹ ڈیورنگ ویٹ لفٹنگ مطلب چې کله جیم کوي دا فنی چې ته ځان 38 مار خان جوړ کې او لس کیلو په 120 ضروري دا حال بدی ګوره شت ٹھیک ہے علی خان سے پراغلی ویڈیو جوڑا کر دا جیک سپیرو برو جیک سپیرو برو سوری دی ڈیر خستے ویڈیو جوڑی یارا ڈیر خمی مر گئے نور ازی دا کلپ گورو چی سوئی جی دا پاکستان گورنمنٹ یو لنک جاری کړی چې تاسو زمو مدد وکړي موږ له خېخه مشورې راکې چې دا پاکستان دا چې کوم قرضه ده کم ډیپ ته دا به څنګه ختمو ٹھیک جی نو یو مشوره به ولې زور کما ها او هغه دا وایا چې یو د یوټیوب چینل کلاو کې کروڑ پاکستانیاں بانی سبسکرائب کی چدا سنگ سبسکرائب کی نو پاکستانی پہ ویڈیو گانے گوری چی ویڈیو گانے گوری نو پہ 1000 ویوز بانی ڈالر جوڑی گی دقا بیا ضرب کئی اور ابھی تو رکو کلائمیکس ابھی باقی تئی اس کروڑ پاکستانی چکل دغه یوټیوب چینل سبسکرائب کی نو هم به یوټیوب چینل والا دله پیسې ور کوي او هم به ته د ویډیو سی پی ایم ار پی ایم پیسې ملاویږي نو دا زماره طرف نه مشوره ده نو زتا نه یو مشوره ده ها یا الله خیر سپین خان بکرا یا الله خیر چې ته دې نه خبر دی چې ته بڑوا تو شو او خزي چلو شو وکي سکه د یوټیوب په سې انکم تا ته به وتا لږ راشي دو په دته راشي تری په دته دنشي ځان لاشر یا منډای ته لاشا ته خز چلا اوف ډیر خولي پیسې ولا ته پاره کې مه لایې دي پتی کې تا ته سمې لایې دي دا خلک ستا د مور د ډولې د لاندې راغلې ده نو چوپا کته
امید لرم تاسو په پارت 15 کو خوشی کې تاسو یاتي ما پارت 14 کې ویل چې تاسو ماته چیلنجز راکې ماته په انستګرام باندې په یوټیوب کمنټ باندې په ټیک ټاک باندې هر دغه چیلنج بلا شوی دي ټول می سکرین شاټ کړی دي ما سره سیف پراته دي مسله صدا مسله دا چې مال کیمرا راوونه دا ټول چې کم دي په موبایل نه کی دا 13 پرو ماکس ته په دې دوم رزوم کیږي نه یسمره چیلنج دی غاډر زیات لری دینه ریکارډ کول غوړي دا پر کیمرا راوونه دا ډونټ وری 13 بای بہت مطلب وته رډی ناشته کنه بیغه مشي هغه تاسو چیلنجز اوس ما سره پرتی دي سکرین شاټ کړی وی موبایل کرا سره پرتی دي هغه ویډیو کو نو او بل چې کوم دا یو خسته ولاګ را روان دي دومره خسته ولاګ کنه ی تاسو بخوله کې ولا اوبراش هغه به اپلوډ کو او پارت 16 چې کوم دا غو می ایډیټ کړی دا ما یار زر زر اپلوډ کوم چې د مینوال می خپکی غینا او تاسو که چینل یې سبسکرایب کړی 17000 سبسکرایب خو پوره شوی دي بس غواړم چې دا 100 کې ته لګی دی کور کو شړی ډیر می ضرورت څنګه شوی دی نو ملابې کو یو بل ویډیو سره ترغه پر غواړم اجازه د خدای په امان